عبد الرحمن باباوی وی د مجاز په معشوقو کې وفانښتہ د مجاز په معشوقو کې وفانښتہ ما هزار زله اوخل لیدا پال مجاز معشوقي غدا دنیا یادي د دنیا داخلا کې یادي او اعتماده په خاده او په غم مکړه مطلب د دنیا خوشحالي او د دنیا غم سره د اعتماد او اعتبار نه دی کنه اعتماده په خاده او په غم مکړه نئے ہجر پر قرار یو 90 سال د نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ته بسم الله الرحمن الرحیم لا تحل الصدقه لالی محمد ند حلال او د زکات د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د خاندان د بارا د کورن د بارا د سیدان دا دا دی دی او د پارا د میاگان او د پارا زکات او صدقه غستله وسمنار وادی ولی نبیلی سلام ویلی د دلیل د ها حدیثه د مسلم شریف وی وجه دار انما هيا اوساخ الناس بشک ادا خد خلکو د د مالونو خیره د خیره انو زکات پیغمبر علیہ السلام پخپل نه غاسته د نبی علیہ السلام د خاندان باندې کسانو نبی علیہ السلام ته وی مونږ په د زکات کې صدار ک چې مونږ د زکات خدمت کو راټولو به نو مونږ ته په کيم مطلبدار چې صبره ملاویږي د مونږ د مزدوري او قسم نو پیغمبر علیہ الصلاتو والسلام ته وینا زکات سما د خاندان د پاره اغستل نشتا کدي شی او واجب کدم وا چې ک نبی علیہ السلام زکات مثال ځان لا غسته نبيي ابو خلکو یوې اعتراض کو چې دا زکات د زکه مقرر کړل او خلکو تووي چې ورکوې چې دا د پخپله خوري او پیغمبر علي صلوات و سلام زکات بالکل یو صحابي ما تجربه کولا نو نوې ایمان تراتله ما په زړو کتابونو کې دا نه خلیدلې و چې هغه اخيري پیغمبر به زکات نه خلی او کسو په مینا سود کوي نه غسیز به اخلي قبلې با, با. وي ما په مجما کې کجوري راول ډېره مزيداري پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته کې خو دی پیغمبر علیہ السلام تاسو کډا سدي ما وتو د زکات ته نبی علیہ السلام خپل مارګرو ته راشه او خره او چې زه نخرم زکات موږ نخرو نبی علیہ السلام, السلام بچته پرېوت کجورم خلی ته کول نه ود دین یاريګم اسنه د زکاتی و اس بزان ته می اغان وای زان ته بد نبی علیہ السلام خاندان وای او ګرځي به د خلکو نه ب زکاتونه او خیرونه راټولې او بلکې سوالونه بکې دا غلط کار دی بہرحال دغه نبی صلی الله علیه و سلم حدیث ته بله لا تختسو لیلت الجمعته ب قیامم بین اللیالیم تاسو د جمعه د شپه د عبادت لپاره خاص کاوه ما چتاوید جمعه پښ پ ولالما او عبادت په کومه او کومه ځکه مبارکش پدا بعد خلکی اسې مون نه کوي او نن د جمعه شپه د منځله بلار شم پیغمبر علی صلاتو والسلام فرمایل د جمعه خاص کوي ما ولا تختسو یومل جمعه او مخاس کوي تاسو دار ورځ د جمعه د صيام بین الايام پرو یواباندې چې په دغه ورځ باندې روزجنی وي تاسو د نورو روزونو په نور روزو باندې نه نيوي او د جمعه په ورځ باندې روزجنی وي په خو به خلکو خیرات هم د جمعه پښبا کو او هاران کې پیغمبر علی السلام وي جمعه خاص کوي ما او خلکو خاص کړی و دا غلطه و بل زاره ګور او پسې الا ان یکون فی صوم فی صوم یصوم احدکم ها کیا وسلې داسی چې دا غمیر سال درې سالو روزي وي غې نیولي او پاره کې د جمعې او غمره علا د پنځمه پر ورځوونی واده شورو د زیارت او جمعې په کې امراله نبي په دغه کې سګونه نشته بیا سعیده خوچې ته خاص کېد جمعېش په د خیرات د پاره تخصکېد جمعې ورځو د ورځې د پاره تخصکېد جمعې د شپه د عبادت ته پاره چې نور کله نکو مانن به کوما دا خبره د خاندا پیغمبر لې صلوات و سلام د دینه منی کړې زده نه منی کوما دابل حدیث ته د نبی صلی الله علیه و سلم چې بخاری شریف کې راغله ده لا تختلفوا فانا من کان قبلکم مکویو بل سره اختلافه مسلمانانو په وړو وړو خبرو باندې یو بل سره اختلاف او جګړې مجوړه وي وی هغه مخ کې ستاسو نه چې کم خلک تیر شوی دی اختلافو اختلافوا فهلکو اغي اختلاف وکونو تباشو او وره اختلاف کې نقصان دی نن اختلاف ته په اريخا بروک اختلاف ته چې هغه د امامانو په میاں کېښتا یو عمل به یو امام کوي بل عمل به بل امام کوي او په غي داخلا کې لګیا دی او یو بل ته په لاس کوي یو بل سره په جګړې کوي یو بل سره پیغام خا دې پری دي یو بل سره په حسد کوي یو بل ته پوسونه ن کوي یو بل جنازې ن کوي وې د نبی صلی الله علیه و سلم و نا دا چې په دې اختلاف باندې مخ کې خلک روغ شووي دي تو ګوره په خوا په یو زمانہ کې په دې باندې منازره او جګړه و چیر دی اسلام په زمانہ کې غړوډه راغلي وا او غا خوڑلی شي وا غ مایدنوم یي چوو نو چې غړوډه خمبرو او کپاتیرو یا پا کارابا دا هغه زمانہ وسم داغه خلقت په پاتیرو په خمبره باندې جګړه ل غټي غټي خبرې مخه تپراتیر داغه خواله نو وردی دا بل حدیث دی د نبی صلی الله علیه و سلم بخاری او مسلم شریف کې راغلي ري چلا تخيرو بین الانبیاء تا سودا څه مکوې چې یو پیغمبر او د بل نغوره کوي یعنی په پیغمبرانو کې دا چې الکولو دا به هغه څوک چې دغه مرتبه د پیغمبر نه لوي نه هغه به دا کوي چې یاره مطلب دا پیغمبر بره دې داراغینه او بره مرتبه ولده نو تاسو دا چې مکوې چې د پیغمبر به دیوشي دا خو هونکه الله کړی دی لکه مثال داوود علی السلام یې ور کړی دی چې زبور کتاب یې ور کړی دی موسیٰ علیہ السلام غورا کړل دے چې اغلی تورات ورکلری عیسیٰ علیہ السلام غورا کړل دے چې انجیل ور ورکلری کلم اللہ موسی تکلیما موسی علیہ السلام سره الله خبري کړی دی په دې غورا کړلری الله پاک حکم لشي خود ته پیغمبرانو په میاس کې چې دا خده خد او دا خد نه دی دا یو بره دی او دا بل بره نه دی د دې خبرو اجازه تاته نشتا ټول پیغمبران پیغمبران دی قابل احترام دی او د ټولو پیغمبرانو باندې ایمان راول پتا واجب او لازم دي لکه څنګه چې نبی الله سلام ګور د ځان باره کی وي چې مال دوره مقام او مرتبه لوي او بل پیغمبر ته مطلب دار چې تاسو دا غبی ادب کوي نو مال داسه مرتبه مرا کوي تاسو دا حدیث ته ورپسې ګوره نبی الله صلاتو والسلام فرمای لا تخيرونی لا تخيرونی ا م بین الانبیاء مع پیغمبرانو پمینس کې موچتاوه مبارک وي فئن الناس یسحقون یوم القیامه وې د قیامت ترڅ کله راشي نبی علی السلام او د خلک بټول به و شي فااکونا اول من یفیق فاکونا فا نبی علیہ السلام مې زبې ما چړوم به بیدار شمه به وشي به زمانه ختم شي نفائذا انا بموسى زشوګو رما موسى عليه السلام بوينه ما اخذم بقائمت من قوايم العرش چې د عرش هغه برجه به رانی ولي او موسى عليه السلام به وش کې راغلي عذاب وينه ما نو یې ما ته پته نشتا چې ردی زمانه مخکد به هوښه نه بیدار شوه دي او کنا په دنیا کې په هغه به وښیر أغلي و تور کې چې قرآن کې څنګه راغلي دي چې موسی عليه السلام باندې به وښیر أغلي و فلما افاقا بیا رستو بیدار شو نو یې نه پويګم چې دا غني اک به وشي بست شو د د د پارا او دلته په ډو به وښیر أغلي نه دا مطلب د نبی صلی الله علیه و سلم داده چې یو مسلمان یو يهودي سره د موسی عليه السلام په سرباني جګړه کولا او يهوديله گزار ورکړل یو صبيلا یو لام ورکلی وا چې هغه يهودي وي چې غره پکې وچت پکې موسی عليه السلام دي مسلمان وي نه محمد رسول الله دي نو پیغمبر عليه صلوات و سلام صحابه توي جګړې مکوې تاسو आओ دا موسی علی السلام له مقام دی دا د پیغمبر علی السلام خاک ساریوم ده دموږ پیغمبر پاک کی عاجزی ډېره زیاته وا او بل دینه غوښته چې مطلب دا رې زمو صحابه او زمو مسلمانان دا په دې مسله کې اون خلی چې دا پیغمبر غواره دی او دا پیغمبر نه دی غواره د دې پیغمبر مرتبه چته دا او د دې پیغمبر مرتبه خته ده نه د دې په ځای باندې پکار دادی چې الله او رسول سويلې دی اګه منل پکار دی کمه مرتبه د الله نه مقرر دی کمه مرتبه پیغمبر علی سلام دا ذکر کول لري نو اغه باندي سوچ پکار دی وغمنل پکار دی او د ځان معنی مطلب داري نو ګوره چې کله پیغمبر علی صلوات و سلام په دې باندي خنګنل خوشالي ده نه چې زماده زمام مخ کې سوګدا سي او چتوالي وکي او مال د دومره لویه بډای بیان کی نو د انن زمانہ کې داخلا کو چپدی خوشحاليږي چې مخامخ وته خلک ناتونه او نظمونه وې او غزل یو بدلی وته وې او غي په خوشحاليږي او پاغي باندي نمونه ورکي نو دا صحیح خبره نه ده بني ادم سره چې کم دي نو عاجزي خوان کوي خاکساري خوان کوي تا د خورونه پیدا خلق دي موږ د خورونه پیدا یو د خور له بزو او علما ولا خو بیا ډیر رضيات د الله نه ير او خاکساري پکارد